اوس خبره کو د پیښور صدر علاقې سنهری مسجد دکاندارانو د غربي پولیس خلاف احتجاج کړی دی. د سنهری مسجد سره نږدې مارکیټ دکاندارانو د پیښور صدر مین روډ د احتجاج دوران بند کړو د پولیس خلاف سخت ناراضي کړی دا دوی ویناوه چې سنهری مسجد سره د مارکیټ خوا کې په پیښور صدر علاقې سنهری مسجد دکاندارانو د غربي پولیس خلاف احتجاج کړی دی. د سنهری مسجد سره نږدې مارکیټ دکاندارانو د پیښور صدر مین روډ د احتجاج دوران بند کړی دی او د پولیس خلاف سخته ناراضي کړی دا.